احمد پاسورډ او چینج دا چینج می سی کیپټل ورکا اچھا سی کیپټل ورکا हाँ चेंज हो change me CH change me underscore دا शिफ्ट سره دی کنه अंडरस्कोर तो 1 2 3 دلته اوکے پوار کا دا پاسورډ ته شو کا اچھا हाँ صحیح ده सी change underscore 321 صحیح ده احمد دا ډیلیټ کو ډیلیټ وکړه पहिला څنګه ډیلیټ हो ها دا نه چیکینګ دا ډیلیټ کيو دا ډیلیټ کو हमरा دا ډیلیټ اوس بیا دلته وی اني ایکسپلور وی ہے کنه اني ایکسپلور وی ایڈوانس اوس ایڈوانس سرچ اوس سرچ وی بس دینه کې خو ډایرکټ هغه سرچ پاسورډ بس پاسورډ ورکا چینج می انډرسکور صحیح ہے 8 نیو کا سرچ आओ سرچ وی was search and search وی پاس چې دا کوم باندې وکړه and search وی بس اوس دا باندې آی پی هغه تر سره ګټ وی ته سلیکټ وکړه دی باندې اس اس ال ګټ وی لاندې اس اس ال ګټ وی was add any was okay ورکه was دا کراس کا هلو was دلته any login was ورکه change me underscore 1 2 3 تیر دوایا شاته بوایا چه ویلا 1 2 3 چه ویلا 1 2 3 قل مخرج نه قرآن اپلائی کرا اپلائی ودر دلته غور کا روٹ دا باندې بوتل چو دا باندې مصطفی بوتل چو اوکے دی ورکړه اپلائی وی اوکے میں نے دی والی روٹ غور کا وړو کې ورکا ار غور کا وړو کې اپلائی وی پاسورډ خو د غلط ور نه ده نه ورکا کسا کا نارمل شو اوکے ودار حساب ورکا لاگین شو کراس کا دا کراس کا was any explore وی ده والا دا څه کار وکړه دا نه پهله پاسورډ ته چینج کوي دلته راسه سکیورټي و دلته راسه any user management پهله اپشن any ادا وی و دلته راسه set password دا کراس کا ور کلوز کا set password وی و دلته ورکه old password change me دلته دغه پاسورډ بیا ورکه کنفرم چې دغه ورکه اوکے دی والا صبر کا دلته اوس پاسورډ و موډیفای سکسسفل اوکے ورکا وسلا سلاټ تراسه سلاټ 8 ऑडियो 23 नंबर
एक नंबर मुझे IF था 23 8 राइट क्लिक एड ऑडियो دا کنه یو منټ صبر وکړه اوس بیا مایکروویو کنفیګریشن کلیک په وکړه د دې درازه دا باندې شو کوي اوس دا کراس کته اوله دا پاسول کراس وی بس اوس بیا ان ایکسپلور وی اوس بیا لاړ سه مایکروویو کنفیګریشن ته لاړ سه اوس بیا د څغه ته لاړ سه سلاټ ته ویری ګوډ 1 ته لاړ سه 1 دا کنه صحیح ده اوس IF پایله وی IF صحیح ده IF تی والا لودینګ ګوډ صبر وکړه دا کراس کا کلوز وی اوس دلته دا وینې کنه IF چینل بینډ ویډ لینک بجټ سے به درکړی دی باندې کلیک وکړه دا مو سره 28 میگا هرټز ده 28 په چاغه د سلیکټ کړه د AM سټیټس انیبل کا AM سټیټس دغه وړو کې مربع وینډو و دې کړه ویری ګډ دا اوس وی د ختراسه ګارانټي کیپاسټي تراسه دې چې ورکه 45 Mbps पहला ऑप्शन QPS के 45 Mbps वो दे वाला है बिया ऐसा 45 256 सारा 200 दगा दोम नंबर चे फुल मॉड्यूलेशन कैपेसिटी वो सारा 2 नंबर दा अच्छा दा हां 200 सारा दगा 256 सारा 200 दा सेलेक्ट का सही दा उस बिया ऐसा तो द RF तरह ऐसा RF था अच्छा बस RF په د باندې کلیک وکړه کلوز کړه لاندې را اوس پایله دغه TX تانه غوړي فریکوینسي دغه کراس کا دا سره ورکو 39 032 39 39 32 39 032 صحیح دی بیا صحیح ده اوس بیا د غلاندې ول چې ټي آر سپیسینګ دغه چې د ټي آر سپیسینګ دا کراس که 1260 وی 1260 بیا دغه ټي ایکس پاور ته راسه دا سره ورکوم 8 ورکه 8 صحیح ده کلیک وکړه دلته چېرته بل ځای هسې اوس دلته اپلای ته راسه اوس 1260 39 032 هر شی دی وویل اپلای ورکه یس وی I have read yes صبر وکړه دا تاورس کنفیګریشن وسله صحیح ده دوره شایده اوس دلته کیوري ورکه کیوري یعنی ریفریش کړه چې میجول صحیح دی ډیټا ډیټا صحیح په چې واچ د به وړو شوی خونه ده اوس 39 032 صحیح ده 1260 صحیح ده 8 صحیح ده بیا دالی کا پاسه بونجا پاور ټي ایکس پاور دا کنه 8 صحیح 28 मेगा हर्ट सही ده 45 QPS کې 200 اوکے ده صحیح ریډي ده دا اوس موږ او دا غاځ کیم دی کنه دا TX سټیټس دا ان میوټ صحیح دا نه دی دا ان میوټ دا بوکا چیرې نه بس